بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو دوستانو. ګرانو دوستانو، زمونږ استاد یې نننی درس دا لیکشن 24، یعنی څلیرشتم درس د 24 سپیل یا بوښابېغ انداسي لیکل کیږي. ښه، راکوزیګو درس دوستانو، دلته مونږ تاسو ته وای هوغن اوند لیزن زی دن ډایالوګ، یعنی څه هوغن واوري اوند او لیزن، یعنی او ورسره ویم وای وایم ری او ویم وایي زی تاسو دن ډایالوګ، یعنی دا ډایالوګ د عادي ژبه یا د بازار وټل د غذای کې چې هغه کوي، یعنی یو چې دخل په دفترو کې سیاسي ځای کې صحیح ژبه استعمالي ډایالوګ له ژبه خو نو تاسو خپل هم پیژنئ. ښه ښه ګران دوستانو، دا وګورئ نن په دوه درسم درس کې مونږ تاسو دا وم درس د سیډي لرو. زه به تاسو اوله سیډي کېدم، دغه نه وروسته به زه تاسو ته د دې معنی وکم د دې نورو خطو. او اوس اول غوګونی سي او وای وري. یا غوګونی سي. Seite 13, Aufgabe 32. Hören und lesen Sie den Dialog. Wo wohnen Sie, Herr Tube? Ich wohne in der Sedanstraße in 81754 München. Haben Sie Telefon? Ja, meine Telefonnummer ist 089134576 98. Haben Sie auch ein Handy? Ja, ich habe ein Handy. Meine Handynummer ist 01785 69769. ښه دوستانو، د دې د ژبې نام درس واورېده. اوس به زه تاسو ته معنا وکم. ګورې دوستانو، دلته وایي چې وونن زی کنه، وو یعنی چیره، وونن یعنی ژوند کې یا اوسیږي. البته دوستانو چې مثلا دا هم ده چې ستاسو فکر غلط لاړ نشي کنه، لیبه مثلا ژوند کولو ته وایي، خو لیکن دا دلته وایي وونن زی کنه، یعنی چرته اوسیږي، په کوم ځای کې اوسیږي، په هر ډول باندې تاسو پیږي. وو چیره، وونن یعنی اوسیږي، زی تاسو کنه، یعنی چرته اوسیږي تاسو. هر یا او دا هر د دوی په حساب باندې هر یعنی ښاغلیه، ټیوب یعنی د دې کس هغه د قومي یا مثلا فامیلی نوم دی. هغه ورته وایي چې ایخ یعنی زه ونې اوسیږم اندر زیدن شتراسې، یعنی څه ایخ خو زه ونې اوسیږم اندر، یعنی په زیدن البته د کوم ځای نوم ده، شتراسې سرک ته وایي، یعنی د غذای نوم زیدن ده او سرک ته مثلا بیا زیدن شتراسې وایي. البته مثلا ځکه چې په کوم ځای کې اوسیږي، خو د مغ ځای د سرک د مغ ځای نوم اخلي، بیا ورته د پلانکي ځای سرک پلانکی سرک. ښه، ان یعنی په وسیدل تلمبر وای کنه 81754، یعنی دغه نمره ده. او بیا منشن یعنی په دغه نمره باندې د غذای نوم دغه سره کده د کور نوم چی یو سړی ګوري دوستانو، یو مثال درته هم تاسو غوښی د پلانکی خان کور ده کنه، یو خان هم وای مثلا د کور لمبر وای، د کور لمبر خو د لمبر پیسې باندې یا د نمرې پیسې باندې. او بل د خانی ک مثلا وټلی ک مثلا کار یو شی ک بلډینګ، نو دغه به ځای نوم وی درشته د کور نوم، نو په حساب باندې منشن یعنی د کور نوم یا د غذای نوم ده. چې امیدوارم په دې باندې پوښیوي دا خاطر ازو دوستانو دلته وای چې هابن زی تلیفون، یعنی څه هابن یعنی لری زی تاسو تلیفون، یعنی تلیفون دا ورته چې یا ماینه تلیفون نوما است، یعنی څه ماینه زما تلیفون نوما، یعنی د تلیفون نمره یا لمبر یا شماره چې پر دولت چې پیږي است دا 089134576 98، یعنی دا د تلیفون نمره یا شماره ده. دا خاطر ورته چې هابن زی اوخ این هندی، یعنی څه هابن یعنی لری زی تاسی اوخ یعنی هم کنه، یا هم چنان داسی هم ورته این هندی یعنی یو موبایل، یو این یعنی یو هندی موبایل، یعنی تاسی یو موبایل هم لری. دا ورته وای چې یا یعنی او کنه ایخ هابی این هندی، یعنی ایخ زه هابی لرم این یو هندی موبایل. ماینه هندی نوما است، یعنی زما هندی نوما د موبایل نمره ده است دا 01 78 4 5 6
9769. ښه ښه ګرو ګرانو دوستانو، بس دغه درس چې درته ومیلی، او مثلا کېدی شي ستاسو نه څوک په کوم ځای کې پوښتنه وکړي چې مثلا وپوښتي یا پوښتنه وکړي، البته پر ډول چې تاسو پوهیږئ دوستانو، په ادبي لحاظ باندې وپوښتي، مثلا کمداسې ووایي په دیالوګ کې پوښتنه وکړي، مثلا چیرته اوسیږئ تاسو کنه، دا هر وای تاسو چې ولاده هر لا چی شه هر یعنی خغله، او تیپ مثلا کدی شي تاسو ته مثلا دستاسی نوم احمدی او احمدی دستاسی فامیلی نوم کنه، نو تاسو ته احمد نه وای، په ادبی لحاظ باندې به تاسو ته وای هر احمدی یعنی خغلی احمدی صاحب کنه، داسې درته وای. او مثلا بیا به تاسو داسې ورته چې اخوونه مثلا د دې زبوري اندر بیا د دې ځان اخواته تاسو د خپل ځای نوم اخلي یا بل نمبر نوم به اخلي، بیا د دې نه د اخواته تاسو مثلا نمبر او داسې هم کور یا د بلډینګ یا مثلا چې پار شي کې تاسو وڅیږي بلډینګ کې وڅیږي کور کې وڅیږي، مثلا بیا به در نه پوښتنه وشي چې تاسو یو ټلیفون هم ټلیفون لري، او بیا تاسو ورته وایي چې هغه ده او یا نه کولای شي چې تاسو مرته وایي کنه، مثلا کنه لري دوستانو دوشه دا خبره کنه، نو تاسو به صرف داسې ورته چې نه نه خابه کین ټلیفون کنه، صرف دومره ورته وایي شي ښه نو او چې لاره یې دلته وای چې یا یعنی او مثلا داسې ورته چې ما نه ټلیفون نومه ایسته او داسې د نمبر یا نمره ورته وای، او بیا در نه پختنه به وکی چې هابنزی او ان هندی کنه، یعنی تاسو موبایل هم لري نو کای لري کنه، نو تاسو ورته چې یا کنه لري ورته کولای شي چې وای چې نه نه خابه کین ټلیفون کین هندی کنه، داسې هم ورته وایلی شي، او کلری نو یادی چورته ویل بیا خابه ان هندی یعنی زه هم زه موبایل لرمه، او کدا اخابه ان هندی دا ورسره ومن وای داسې کولای شي چې یا کنه، بیا دا مور سره ویل شي، البته که تاسو غواړئ چې دومره جمله پکې ونه وایي، ما نه هندي نومه ایست یعنی دومره جمله ور سره وایي، او بس بیا پرته دي چې دا لمبر یا نمبر یا شماره ورته وایي. ښه ګران دوستانو، الحمدلله شکر ډیر اسانه درس دوستانو، امیدوارم تاسو پوه شئ وي دراتلون کې درس پورم دوستانو، په پاکه لبان سپارم فلحال، چوس. اخه دا چی شو؟